ډیر افسوس خبره ده چې یو کس د ترکی نه راغی مودا علي صاحب دا داسې عالم دی او الله تعالی د ده په ژبه کې دا ور شکایت ده چې ټوله دنیا کې دی د دې مرضونو دپاره مشهور دی دا ړانده چې هغه دم پرې وکړي الله تعالی یې بنا کړي که کوم کس کوڼ وي نو هغه الله تعالی د هغه د قوت د هغه اورېدو طاقت ور الله تعالی ورکړي که کوم شل وي نو ویډیوګانې شته دی هغه الله تعالی د ده دم سره ټیپ کړي او سجادتونه کوي د قرآن پاک ایتونه پرې وایي ټولو خلکو مخکې لګیې وي نو ډېر زبردست انسان دی او دام یو الله دې ورسره خوب کړي زموږ د پېښور یو کس و هغه ورته دعوت ورکړی چې راشي زموږ صوبې ته او دلته کې دې خلکو باندې بدم واشي دعاګانې هم ډېرې زیاتې کوي هغه دا مره خرچې پرې وکړه دي خپل ځای ورله خالي کړ د دې باوجود حکومت هغه منې کړه صرف د دې وجې نه چې سکیورټي رسک دی نو زه د حکومت نه دا تپوس کوم چې سکیورټي رسک تاسو د حکومت د څه لپاره دی دا مره زموږ دا مره غټ فوج دی دا فوج زموږ څه کوي ودرې ورته که نه یو بټالین او د دې حفاظت یو کې سکرینونه دې ورته ولګوي د هغه دپاره چیکینګ دپاره او دا هغه د هغه نه تیریږي او یو کس چې ورځي داسې زموږ دا پولیس چې دی نو په کار چې دا خو دومره بزرګ شخصیت دی چې د نورو صوبو نه مره دغه پولیس راشي او د حفاظت دپاره وځیږي نو خپله دا چې غټ غټ سیاستدانان دي اسد قیصر شو دوی پرې دغه دمونه واچولو خپل مریضانې ورله راوستل او چې کوم غریبانان دي هسې خو هم دا حکومت چې دی نو د دې دپاره مشهور دی چې دا به غریبانان ختموي غرانی دا هم را راوستله د دنیا چې بېروزګاري ډېره کړله چې سی ویلې هغه ټول خو یې سر یې وخوړه هغه خو رشته نو چې مفتو علاج والا یو کس راغلی نو هغه دپاره دا باید نه چې هغه سکیورټي رسک دی تاسو څه دپاره سکیورټي رسک چې دی نو په کار یو ګورنر اوسکي کېنئ دا وزیر اعلی اوس کې کېنوي وزیر اعلی دفتر کې کېنوي چې خړ ډېر سکیورټي ورته دغه ارینجمنټ وکړي او یو کس ورته پرېږدي او کم از کم دې دغه سامره بدواګانې واغشته دي هزارین خو تاسو هسې مې د حکومت ټول ازادي دي خو د دامره خلکو تاسو لاړ شئ اعتبار ته پس مخو پراته دي په سرکونو پراته دي دا ګوډي شل ړانده کاڼه دا خلک پراته دي ورسره یو کس سره غریبانانو په کم کم ځای نه کراچۍ پورې خلک راغلي زموږ ټولې صوبې نه هغه ډېرخار نه راغلي چترار نه خلک راغلي لږ شرم وکړي خدای ظالمانو په کار چې سکیورټي ارینجمنټ هم ورته کړی وي او اوس هم دا کار که دلته کې دي اسلام آباد کې دغه راغواړي او دا خلک ورته پرېږدي چې د هغوی علاج وکړي دا زما یو حکومت نه مستا خواست دی چې کم از کم یو کس راغلی دی هغه هم یو نیکې جذبې دپاره راغلی په کار چې هغه دپاره تاسو داسې څه ارینجمنټ وکړئ چې خلک هم محفوظ وي سکیورټي رسک څه رسک دی نن سبا خو رسک دی نه او دغه چې کوم کسان دي نو هغوی ویني چې دغه دا سمره نیک کس دی هغه باندې ولې داسې دغه غلطه دماکه کوي خو د دې باوجود چونکې ډېر نیک شخصیت دی ډېر انتهایي عام کس دی ټول پاکستان کې ټول دنیا کې مشهور دی نو هغه سکیورټي انتظامات لازمي دي او په کار چې فوج نه کار والی دی ایف سی زموږ خوشی ګرځي دوی څه کار کوي ټوله ورځ کړه وداسې په موټر کې روان دي ګاډو کې کړه وداسې روان دي زموږ هغه فوج باره کې لوک بیزی اینډ ډو نتینګ هغه حساب دی نو دې لپاره دې وترې کړه نو حکومت ته زما خواست دی چې کم از کم په پېښور کې دي دلته کې رشتې سکیورټي رسک وي نو اسلام آباد کې دې ورته دا ارینجمنټ وکړي بس دغه زما یو څو خبرې مې دې باره کې ډېر غریبانان راغلي دي په دې یخنۍ کې په سړک باندې شپې تېرې تللي په کار چې حکومت ورته سیرینجمنټ وکړي.